السلام علیکم and welcome. زم سمیر خان او په دې ویډیو کې به موږ زده کوو 20 د انګلیش اهم جملې چې ډېر زیات امپورټنس لري زموږ په ایوریډے لایف کې او استعماليږي. تاسو په پښتو کې انګلیش زده کول غواړئ نو پلیز زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. راځئ چې سٹارټ کړو. که تاسو چاته په انګلیش کې وایي چې ته ډېر زیات ښه یا ته ډېر ښه نو تاسو ورته ویلی شئ so nice of you. so nice of you. next جمله دا ستا مسله ده نو په انګلیش کې به وایو It is your problem. It is your problem. The problem مطلب دی مسله. تاسو چاته وایي چې زه نه یریږم نو تاسو په انګلیش کې ویلی شئ I have no fear. I have no fear. fear وایي یریدو ته. دلته راشه تاسو ویلی شئ come here. come here. next sentence دی زما باره کې فکر مه کوه نو په انګلیش کې به وایو Don't worry about me. Don't worry about me. worry وایي فکر کولو ته پریشان کېدو ته. تاسو چاته ریکویسټ یا درخواست کول غواړئ نو د هغې دپاره دوه طریقې دي could او can. could موږ په هغه ټایم کې استعمالو کله چې موږ د یو مشر نه یا د یو ټیچر نه یا د یو سینیر نه درخواست یا ریکویسټ ورته کوو. فار ایگزامپل دلته دی زما باندې به یو احسان ونه کې یا زما دا یو کار به ونه کې نو تاسو ورته ویلی شئ could you do me a favor. Could you do me a favor. سیکنډ طریقه دا can. فار ایگزامپل تاسو د خپل همزولو نه یا د خپل فرینډز ته درخواست یا ریکویسټ کوئ نو تاسو ورته بیا can استعمالولی شئ. فار ایگزامپل can you do me a favor. آیا ته به په ما باندې یو احسان یا زما د یو کار به ونه کې can you do me a favor. تاسو چاته وایئ خفه نشئ نو تاسو ورته ویلی شئ don't mind. don't mind. ضرورت نشته موږ به وایو no need. no need. زما وخت مه ضایع کوه یا زما وخت مه بربادوه نو تاسو ورته ویلی شئ don't waste my time. don't waste my time. next sentence دی زه پروا نه کوم نو موږ په انګلیش کې به وایو I don't care. I don't care. چاته وایو بیا ووایه یا په دوباره یې ووایه نو موږ ویلی شو say again. say again. چاته وایو په تیزه باندې ووایه یا په زوره باندې ووایه نو موږ ویلی شو speak loud. speak loud. زه فکرمن یم یا زه پریشانه یم نو تاسو ویلی شئ I'm worried. I am worried. داسې هم ویلی شئ چې زه فکرمن یم نو تاسو به وایئ I'm anxious. I'm anxious. anxious وایي فکرمن ته. زه محفوظ یم په انګلیش کې به وایو I am safe. I am safe. زه به تا یاد ساتم نو موږ په انګلیش کې ویلی شو I will remember you. I will remember you. remember وایي یاد ساتل ته. زما هم داسې امید دی نو موږ وایو I hope so. I hope so. last sentence دی تاسو چاته وایئ ته سست یې نو تاسو ویلی شئ په انګلیش کې You are lazy. You are lazy. lazy وایي سست.